علم بده و معنی ده چه لومړی ځل پیدا کوونکي پهلی بار پیدا کرنے والے ذات او د دې وظیفه او ذکر دا دی چې کوم سړی باندې د سحر په وخت کې حامله ښځه په خېټه باندې لاس کیږدي او 99 پیری دغه نوم هغه وایي انشاءالله تعالی دکې حاملې ښځې چې دی دکه حمل به نه پریوزي او دا شان دی نه به د وخت نه د هغه ماشوم د هغې پیدا کیږي. مطلب دا دی چې یو حامله ښځه ده او د هغې حمل دی او یو کس د هغه باندې سحر دی دکه سحر والا کس ولګي او دغه نوم د هغه باندې د هغې زنانه باندې دم کړي نو لهذا دا حمل به د هغې زنانه ټیکاو شي او د هغې د وجې نه د هغې دا حمل به بیټې باندې ضایع کیږي. نو لهذا دکه طریقې سره هم لوستل پکار دي. دویمه طریقه یې دا چې حامله زنانه ده د هغې حمل نه قرار نه نیسي نو پکار دی چې د هغې خاوند یا د هغې خور یا زنانه وه دغه نوم په خېټه باندې دا د الله تعالی د کنوم ووایي یا مبدی و یا مبدی و ننان مې پیری نو الله تعالی به دې دا حمل ټیکه وغورځوي او یا دای چې د هغې ټیم نه مخکې پیدا کیږي اولاد یې د هغه به الله تعالی په وخت باندې پیدا کوي مخکې به نه پیدا کیږي. لهذا دا د دا یا مبدی و جل جلاله د هغې قواعد و